دو دغه ارسه تیارې نو ډیره مننه خوشاله وباد سي. دا اوس ایک نمبر منافق, ایک نمبر منافق پیجه نه, ایک نمبر منافق دا دا جمعات اللہ دی معافیرہ کی جمعات سرور بی بی خاپی رئی ترور چو ہوتا ہوئی دا زمکم آگی ور کردہ جوڑ کردے مغدے. او کمال خبر دا دا چی الف خان شیرپاو فاؤنڈیشن تا دا سعودی عرب نا دا مکی نا دا مدینی نا دا سعودی عرب سما خورن چی دی دا کویت قطر امارات ملیشیا بحرین یورپ دا دنیا ملکن ندی جماعت دا فنڈ راغلے دے. دی ظالم صرف 1,20,000 روپے دی جماعت کی ورکر دی خاپے رہی ترور لا او بگلار اپنو تو دیڑو اسنا خبر شوی نہ دے یو لگ لزرے یو ورکر دی یو لزرے بل ورکر دی باقی ٹولے پا دی جماعت بانی یو خزے لگو ول دی یو خزی خاپی رئی ترور لا خبا قیدہ پیسی را لے گلے او خاپی رئی ترور پا دے گوڑو اخپا بانے پا دے ماشومانو سرا سوال زاری سرا دا جماعت چھوڑ کرے دے او دا خاپی رئی ترور نمی پکی نشتا دا سرور بی بی نمی پکی وانگشتو ظالم وی داگی بچیم خوش آلے دی او آغم خوش آلے دا بس دیرا خوش آلے دا داگی زمکہ ور کرے وا تب اے باقی بیلڈنگ دے جوڑ کو پا خودے و پا قرآن مانے یقین ہو گئے چی دے سڑی دے یو لک شل ضرور روپون علاوہ چی خودے خبر دے لپنزوس لک کسلویخ لک روپے با دی جماعت دا پرار دے ولی چی دی جماعت مخ کم دا ڈراما شروع کردے وا او الف خان اسے باخرہ کسو ولتا سباو رہ دا چی الف خان فاؤنڈیشن ماؤنڈیشن نیشتا دا غل لے غل کنزد دا دے ثابت کی چی دے دے یو لکھ شل ضرور روپونا زیاد پا دی جماعت کی کومک کڑے او دی صد اخپل جب نیا دا پلار پٹے خونو دے لکھ شل دیرس لکھ روپے راغل دی نکے یو لکھ شل ضرور روپے دی پا جماعت کی ورکڑے دی نسی چلو شو اوس خلقو تا دا وی چی دا جماعت ما جوڑ کو آلان کی دی اس ندی کڑی دے پا تیار دی ری لالو مار کی ویل چی دے با دا دیک پوخ کڑے او ٹیم او ٹیم دا غوڑو ٹیم او کده دستور الف خان فاؤنڈیشن ٹیم راغلی دی او هغه په سرپرستۍ کې الف خان فاؤنڈیشن ٹیم سی شو دا ټیمو کډه بلیو دا کم ټیمه بده د غړو ټیم دی چې درځه درځه د خدای بندا کمی خزه چې جوړ کو هغه خپل نوم هم نه اغشتل غواړي هغه دا الله جوړ کړی دی دا مانه دی جوړ کړی دا الله جوړ کړی دی مصر الله مرسته کړه او دې منافق ته وګوره چه خواری چاوکا زاری چاوکا پا گوڑا خپا پا بیمارتیا بانے پا آقا بانے دا آقی انٹرویو ورانا نوستا آقی انٹرویو ور کرد دا آقی انٹرویو چارانا نوستا کمی خزی چو جماعت جوڑ کو کمی خزی منڈی ہوارے کمی خزی جاڑیو جڑاو کرد خپل بچی خپلو بچو سر دشمنی ہو کرد دا خدے کوری جوڑ کو او دا ظالم را اگر پا تیارا بانے کیناستو پا تیارا ما دا خیالو مل دا دیک با دی پوخ کرے چی معلومات میں اوکو دیو اللہ کا دا روجی دانم را وڑی دا دوم را ظالم انسان دے دا موری دا دی ثبوت دے کنا دے دی نرشی او دا دی ثابت کی چی پا دی جماعت کی دی دا یو لک شل زر روپونا زیادی ور کر دی او جماعت بخبن لوں کو دا تا سبا ہو رہی دا کنا دا مانی دی ویلی دا دی دا جماعت پا گوٹ کے ودرے دلے دے اخا پی رئی ترور غریبت خبر ہم نا دا چی دی دا غل خوڑن دی امداد او دا غی نمبر پکارو دا بے غیرتا تا تا پکار دا کما خوارا خزا چه دا کما چی دم خواری مزدوری اکڑلا دیکی زان لٹ کو خپل زوانی پکی خرابا کا بودھائی تو زوانا نا لگیا دا امداد خکارو نا کئی لگیا دا غی نمبر پکارو پا دی زیبانے تا دا غی نمبر مورنکو اغی خام خان نمبر پکارو چه دا خوابی ری تو او دم را بے غیرتا انسان دے چی دا جماعت آگا جوڑ کو خاپی رئی ترور سرور بی بی جوڑ کو او دے اوچت شو او خپل یہ ٹیم خانہ سرور بی بی بوت لوی داتا تا والکوم دمرا خو نر دے دے بانے وہ سوک غلم تانے تا نبوزی غل خودے راستی غلم تانے تا نبوزی پا دے شوا دا خود دے کسا شوا وہ سا دا 007 متعلق خبر راغل دی کزرمی چی دربانے وارو ما او کزرم نی نو بیائی ماو رئی
خو گوری چی دا خلق سوئی دا دی خلق و رائے صدا دا خلق بل رنگا پیدا شوی دی دا 007 مور دا پارا چی یرا مونگ دیو تا پریخو دیشی خا دا دین مخ کی زتا ستا یو آوروم چی دی الف خان شرکو پروگرام نا پستا بزا 007 والا اس رازم خود دی الف خان متعلق یو کیسه واوری چی دی سوی دا سڑے دا غریب دی لا ویڈیو ورغلی وا اگا ویڈیو ام دی ڈیلیٹ کرلا دا واوری خا السلام علیکم وارم سلام آبچی ها Сергей, на месяц момента 100 крови. Ага. Мисля, это мы, а да, я где-то верю, чали грева, да, не? Ага. Я верю, что я грева, да, я мам, я каска, ну, ко... Ча шер грева, визу? Да, Липхан шерба, ну, я дес шер грева. Ха. А, я, да, я кали грева, ко, я китал, что песи, мам, да, лягу, 3,000,000, да, и я. Вот, на мне, это, да, лягу. شناختی کار لمبر را دیگه شناختی کار لمبر را دیگه بیایی سی جان با پاس کار سی چه ایت کار سی داره و که بایی سی رو را دیگه پر ایت خواهی نمه دیگه دیگه بایی سی رو را دیگه من تاشتی را دیگه در شوی آوا بایی سی رو را دیگه دیگه بیایی سی جان با پاسی بیا کارو کجو باس پر ایجو من دیگه بارا گاری بایی من نگو آده بایی موبیلم بان کو انو غیر دا سپورې دم دا کار او تا نه چې عمر رحمان ستنم دی کنه او جی عمر رحمان هر عمر رحمان بچیا دا ویډیو تا نه الف خان شیر پاو فاونډیشن کله کړی و دا دی نه کړی دا د چې لکه مونږه کړی و تاسو ته کې کړی و او دا خپل مرګري و زدل کو خپل کې باندې کړم ما خو دا خپل مرګري او ویډیو کړی و بیا دې ته دی کړی و خپل مرګري دی ویلی شیرکڑے اغه تاسو خپل پیج نه لري ډیر کړی دا سره اغه دې لټ کړل او دې ډیر کړی دا خپل پیج نه وستیا خپل پیج نه وستیا چې دا ولې و چې دا ولې و دې یو لاس راځي چې دې لري قابو دې چې 20 راځي دې شي اوس 20 راځي دا 20 راځي مخکې خبره را او دې 20 راځي کې دا نه 2000 روپے واله شوې او دې 20 راځي دې 10 نه نه کله لاس راځي اوس دا آغا ظالم انسان دے تاسو پا خود تعالی بانی یکنو کئی دا عمر رحمان یو انتہائی محتاج انسان دے دے والا ویڈیو ما کشتے دا شیر کڑیم دا والا نمبریم پی دا دے ورکڑے دے او بیائے ور پس اخپلو کسانو تا ویل دیوے اس ور پس ٹیلیفونو کا چی 2000 روپے را ولے گا 200 روپے را ولے گا 2,000,000 روپے دے راغل دی 3,00,000 روپے دے راغل دی 2,000,000 روپے دے ددی غریب نمو والے دبل سڑی پل سڑی پ نمبر بانی مون سوشل ورک کیو پلان کیو ڈنگیو دا آغا منافق انسان دے چی ٹیلی فونو کی او خپل ددی گروپ کسان دی دا ملاو گروپ دے دی وی شل کدر علی پین زل کدر علی لس کدر علی اعلان میو کو پلان کی میو کو روپے موپے نہیں دا صرف دے دا پارا چیرا دا نمبر زنا ورکوم دا نمبر چورکوم دا شے